مين سرګړي تخي ګوړي قابل نه ما هم د هغه هم د دغه د نیمګړي قابل نه ما اکل فکر را سره خوله می خستان کړو ماتره خدومره خوړلی چې د ګوړی قابل ما کم سور کی کم سور جگڑ کا بلی ماں محل نیس کما چیوڑے سنسار زرہی پزم کخی ماں زدل وڑی کا بلی ماں
چانه.